محمدی صاحبزاده د دغه دیوان دی په پښتو ادب کې د دغه سړی ډیر لوی نوم دی د دغه سړی احسان چې دی دا به تاسو ټول عمر یاد لري احسان یې دا دی چې موږ د پښتو کلمي نسخې زاړه دیوانونه کاغه د هر شاعر وي چې موږ چیرې پیدا کړي دي هغه د محمدی صاحبزاده دپاره لیکل سوي یعنی دا سړی په خپل دربار کې کاتبان کښېنوي کتابونه په لیکي پیسې ورکوي دیوانونه یې محفوظ کړي دي اوس که زموږ په پېښور پښتو اکیډمۍ کې کومې نسخې پیدا سوي دي چې موږ شاته وګورو نو پر هغه لیکل سوي وي چې دا ما د صاحبزاده محمدی صاحبزاده دپاره لیکل دا دیوان ما په خپله د کاتبانو مې کتاب تنصیب د دغه سړي په نامه کړی دغه سړی په موږ څله ګران دی چې دا پښتو چې کوم دیوانونه په لاس راغلي دي هغه ده ته لیکل سوي د ده د دربار ډیر کاتبان مشهوره دي که چیرې موږ د پښتو نسخې په لندن میوزیم کې په بریټیش میوزیم چې ورته وایي په انډیا آفیس لایبرری کې په رامپور کې په رضا لایبرری کې لیا د پښتنو بل ځای چې کلمي نسخې سره راټولې وي له چا سره شخصي پرتې وي دا ټولې نسخې چې په صحیح معنا سړی وګوري نو هغه اکثره د محمدی صاحبزاده دپاره لیکل سوي دي دا په خپله پیر داسې ولي الله سړی پاته سوی دی دا د ډیر مشهوره شخصیت د څمکنو پیر وی میا عمر یې ورته ویلی د میا عمر زوی دی میا عمر هغه پیر دی چې احمد شاه بابا چې به دورې تریدی له ده بې دعا اخیسته ورګرځېدی بس به دورې تریدی د احمد شاه بابا پیر و او د څمکنو په میا عمر نومینه دغه یادیږي په خپله هغه د پښتو ډیر کتابونه لیکلي دي محسن یې دی نو دغه زوی چې دی دا په پښتو ادب کې مشهوره دی تر 1915 پورې د ده په دیوان څوک نه دی خبر یو انګریز دی ریورن لیونتال نومیږي د دغه سړي په لاس کې د دغه د دیوان یوه نسخه پاته سوې ده محفوظه کړې ده بیا یې د پښتنو په خدمت کې وړاندې کړې ده کلندر مومن ته یې ورکړې ده کلندر مومن چې دی د دغه سړي دیوان مرتب کړی دی دا دیوان پیدا په دې سولو چې له انګریز سره پروته وه کلمي نسخه انګریز ورکړې ده ده ته نو دا یې دیوان دی دا به تاسو نه یروئ وایه خی پیدا کیږي په پېښور کې کلندر مومند کار پر کړی دی چاپ کړی دی د دیوان تفصیل به هم در وښایم در سره شریک به کوم څه شعرونه به درته وایم د ښه معیار شاعر دی د دغه د پلار نوم چې دی میا عمر د څمکنو میا عمر د په خپلو کتابونو کې خپله شجره هم راوړې ده له ما سره د پلار کتاب هم شته توضیع المعانی ورته وایي په پښتو کې د هغه زمانه کې کلمي نسخه یې له ما سره د شجره یې پکښې ده پلارو نیکه یې ټول راوړي دي زموږ یو لیکوال دی عبدالعلیم اثر صاحب په روحاني رابطه او روحاني تړون نومي کتاب کې د دغه سړي د زوکړې کال 1909 قمري کال ښوولی دی نو که د ده زوکړه موږ په 1909 قمري کال کې وګڼو نو دا سړی په 1212 کې مړ دی 111 کاله عمر یې تیر کړی دی د غټ عمر شاعر پاته سوی دی نو د زوکړې کال کې کنفرم نه یې هم بیا زموږ څېړونکو لږ پر ده باندې باور کړی دی چې دا کال لږ معتبر دی خو د مړینې کال چې دی هغه ګسر علی خان لیا ځینې نورو شاعرانو باقاعده محمدی دخل الجنه نومي سنه یې راوړې ده دا د ده د 1220 قمري کال علی خان یو شعر ویلی دی وایي سند هجر غرو سند سر د کاڼي ترې کم ترو ورځ د 14 وه د ذوالحجې په تحریر کې نو کلندر مومند وایي چې دا دغه شعر هم علی خان د محمدی صاحبزاده پر مړینه باندې ویلی دی سند هجر د هجری کال سی وی غر له غین څخه زر راوځي له رې څخه 200 راوځي دا څو سو 1220 سر د کاڼي ترې کم ترو د کاڼي سر سې دی په کاڼي کې چش اول تورې دی کاپ وای دا کم ترو د کاپ قیمت سې دی دا شل دی شا نو اوس موږ محققین وایي چې دا ځین منفی کول مراد دی
زموږ ځینې محققین وایي چې دا به داسې لیکي دا شعر چې دی دا علی خان یې واقعه پکې راوړې ده چې کومه واقعه ده دا چې دولس کې جمع کې دولس سوه شل دیارلس ذلحجه دا د محمدي صاحبزاده د مړینې ورځ شوول شوې ده په دا شعر کې نو بیا اعتراض په دې باندې په دا کېږي چې په دې غزل کې نوره مرثیه نه ده راغلې نو دا خبره بیا څېړونکي نه مني خو بهرحال دواړه دلیلونه دي خو په دا کې شک هم نشته چې محمدي صاحبزاده په دولس سوه شل قمري کال مړ دی د وفات تاریخي ماده محمدي دخل الجنه له دې څخه راوځي غرض دا چې زموږ دغه سړی چې دی د پښتو لوی محسن دی د پښتو ښه شاعر دی د ده ځینې شعرونه داسې راغلي دي د کاتبانو له لاسه د علی خان په دیوان کې هم شته او د ده په دیوان کې هم شته نو آیا مورید دی هغه پیر دی نو دا شایي کاتبانو په ګډه سره راخیستي صفحې سره ګډوډي کړي نو موږ ته دا فیصله کول اوس ګران کار دی چې شعر د محمدي صاحبزاده دی که د علی خان دی نو که تاسو دواړه دیوانونه وکتل تاسو د به ځینې شعرونه په دواړو دیوانونو کې په لاس درسي نو دا پریکړه کول به څنګه معلومیږي چې د محمدي صاحبزاده د ژوند یو دیوان پیدا شي بیا به ګورو یا د علی خان د ژوند یو دیوان پیدا شي چې د ده په ژوند لیکل سوی بیا دا شان ځینې وتلی شي زموږ دغه سړی چې دی په شاعرانو کې له خوشحال بابا څخه له رحمان بابا څخه له حمید بابا څخه له قادر خان خټک څخه متاثره ښکاري بلکې د هغو په مځکه کې شعرونه ویلي دي د مینې شاعر دی ساده شاعر دی خوندور شاعر دی او د دغه کلاسیک استادانو اثرات د ده په شاعري کې لیدل کیږي بلکې داسې کولای شو ګر سره د هغو په مځکه کې دننه د ده شعرونه پیدا کولای شو د دغه سړي ذکر چې دی موږ ته وایي زه پیرو د محمدي یم هم تابع د صاف جامیم په دا دواړو پسې ما د ځکه کړې اقتدا یا په دا دواړو پسې ما ځکه کړې اقتدا ده علی خان وایي وایي زه پیروکار یم فالوور چې نن سبا ورته وایي په انګریزي کې نو دا وایي زه د هغه پر نقش باندې روان یم دا په شعرونو کې یاد شوی دي کاظم خان شیدا دیوان لیکلی دی د هغه په مقدمه کې دغه سړی د خپل دوست په نامه یادوي چې زما دوست دی او زما هم اثر شاعر دی مینه ورسره لري احترام ورسره لري میز الله خان مومند بل شاعر دی هغه هم یاد کړی دی په خپله زمانه کې هغه هم د ده د غزلو په مځکه کې شعرونه راوړي دي او زړه مې هسې ستا د شونډو په هوس ډوب لکه لاړ سي په شهدو کې مګس ډوب میز الله مومند دغه شعر دا رنګه لیکلی دی وایي رازخه زړه چې په غم کې هر نفس ډوب رازخه ځي چې زړه په غم کې هر نفس ډوب لکه لاړ چې په اصلو کې مګس ډوب په شادو کې چې مچ سنم نه ننوځي داسې مې زړه ستا په غم کې بند دی محمدي صاحبزاده وایي بیلتانه هسې د غم په لمبو ګیر کړم لکه سره تنور کې شي دننه خس ډوب دی بیا دغه سړی وایي ما میز الله خان مومند د ده پیروکار ښکاره کیږي وایي هسې ډوب په سرو لمبو کې د هجران یم لکه لاړ سي په تنور د نن خاص ډوب یعنی هغه پیروکاری هغه رنګ شعرونه د ده په شاعري کې لیدل کیږي د ده د دیوان کلمي نسخه چې ده د ریورند لیونتال سره پرته وه په دې کلمي نسخه کې دولس سوه شپږ اویا قمري کال لیک دی یعنی د محمدي صاحبزاده تر مړینې شپږ پنځوس کاله وروسته کاتب لیکلې ده خو د کاتب نوم نه دی راغلی کم توري چې کاتب لیکلي دي هغه دا دي به اتمام رسید و خلت اختتام پوشید هذه نسخه مبارکه تصنیف شریف سراج السالکین زبدۃ العارفین حضرت صاحبزاده جیو انار الله برہانو کے مشہور و معروف اسب با اسم سامی و لقب نامی دیوان میاں محمدی صاحبزاده سند دولس سوه شپږ اویا هجری زموږ د دغه سړی د کاتب نوم نسته خو د دیوان نوم یې راوړی دی چې زه دا په دا کال لیکمه او دا د دغه سړي کار دی او زیارې دی دا دیوان چې دی دا له غزلو ډک دی څلور سوه یو کم شپېته غزلې لري له الفه تر یې پورې شایسته مردف دیوان دی صحیح دی مردف دیوان چې پخوا د دیوان کم انداز دی له الفه تر یې پورې ټولې غزلې راوړې دي شپږ په دې دیوان کې مخمسه راغلي دي هغه د پنځو مصرو چې په یوه بند کې پنځه مصرې لري هغه نظم
دا پکې راغلی دی. ترکیب بند هم پکې شته، ترجیب بند هم پکې شته. زموږ د محمدی صاحبزاده په دیوان کې روبایان هم راغلي دي. څلوریز نن سبا ځوانان ورته وایي د روبایي څلور اویا نمونې د خوندورې شاعري. غرض دا چې په دیوان کې دا سړي غزلې راوړي دي، د هغه وخت مخمسونه د نظم قسمونه دا به پخوا شاعرانو قصدن کول. پوره دیوان به تر هغو خلکو نه منلی چې تا به د شاعري هر صنف کې شعر نه و جوړ کړی. بیا به خلکو دا ولینې صرف غزلې جوړې کړي دي، پلاني نظم کې ته به ازمایي نه ده کړې، پلاني کې نه ده کړې، نو لږ به ځان عیبجن ورته ښکاره کېدلی. غرض دا چې زموږ د قلندر مومند په زیار باندې د ده دغه دیوان په 1915 کې چاپ شوی دی. تاسې وګورئ ښه شاعر دی. زموږ د پښتو ادب یو نمونه ده، خوندوره نمونه ده. زه خو چونکې داسې علامتي پرې غږېږم، زه بیا تاسو ته څو شعرونه ووایم. ښه شاعر دی، په خپله یې وګورئ، په خپله یې ووایاستئ. سر رواني او سخوان چې د ده په شعرونو کې دغه تاسو واورئ. ستا چې دا رنګ خندا ده له اغیارو، ژر به خاورې کړې هوارې په موږ خوارو. ته چې له بله سره خاندې نو پر موږ به خارې واړې. مسله دا ده په ورتله کې څه ګناه درته ښکاره سوه چې پوښتنه دې اوس پرېښوه د بیمارو. څه در باندې وسو؟ ډېره بده رواني لري، ډېر پوخ استاد دی. او شیخه څله را وردرومې شیخه څله ودروې ماله یار له درومم، په ما نه کېږي کانې د کارونه د وزګارو. فارغه سړی نه دی ماله یاره، مرا ګرځوه شیخه کاته وایي دا نصیحتونه چې یو بل ته کوي. په ما دا د فارغه خلکو کارونه نه کېږي. لا به کله تورې سترګې راښکاره سي چې مین په ولاړ ستړی شو په لارو، یو په څښلو دوباره ویش په کار نه دی. ساکي راړه ته پیاله په تمه دارو، زاهد ځکه هسې پټ ناست په خلوت کې ویرولی چې شایسته سترګو خونخارو. تورې سترګې ستا بازونه باڼه نوکي، زه یې زړه زما خوش کړی په نوکارو. یو زه نه یم نور شرمیږي حال نه وایي، سترګو ستا دي زړونه وړي د بسیارو. خلک له حال نه یې موږ نو حال دی ویلی، ډېرو خلکو زخې زړه وړی. محمدي ځکه ژړا نه پرېږدي پرېږدي وه وارته، تورو سترګو چې کور خور که د هوښیارو. ډېره رواني، ډېره شایسته شاعري، ډېر په خوند انداز. زه ستا غم به تېروم ولې تر کومه، د غماز بد هېروم ولې تر کومه. سامي نه خېزي په درد بیلتانه کې، لاس و پښې به غورځوم ولې تر کومه. ولې تر کومه د خوشحال بابا هم ځکه ده. د دغه سړي په شاعري کې ګورئ د خوشحال اثرات ښکاره ولاړ دي. د ده ځینې شعرونه داسې هم شته چې هغه موږ د علي خان په دیوان کې هم لیدلی سو. د علي خان له دیوانه سره بیا تاسو پریشانه کړئ مه. تاسو نن دا دې وویل که سهار یو شعر د دوو درو شاعرانو په کتابو کې په لاس درغی، نو سر خلاص کړي چې دا کاتبانو دا لاس وهنه کړې ده. دا کاتبانو دونې عقل نه و، بس کاغذان بیا پیدا کول په یو بل پسې بیا لیکل. نو سپیناوی هم کېږي ډېر کله چې موږ ته تر هغه تاریخ زړه نسخه په لاس راشي. د خزان سبا بیګا بر په چمن لاس، په هیچا داسې پاس مسه د دشمن لاس. د بدنیت سړي له څنګه کنار ګرځه، او چې بل د ځان په رنګ که د په من لاس. دا په عشق ګریوان شلېدلی ګنډه نه شي، په کوشش که پرې وهي د عقل ستن لاس. څنګه شعرونه دي که ستاسو یاد دي محمدي صاحبزاده دغه سټایل چې و دا موږ د عبدالعلي اخوندزاده په شعرونو کې هم ویلی. که یار ورسي د عبدالعلي پر قبر، په پوښتنه بې وباسئ تر کفن لاس. داسې و که نه و؟ دا پخواني شاعرانو ټولو طبه ازمایي کړې ده په یوه مځکه کې. نو دا موږ په کې لیدلی سو. هی سپرلی مې د خزان په ناتار تیر سو، مالا ګل بوی کړی نه و بهار تیر سو. دا پر علي خان په شاعري کې هم دغه شعر شته. یوه ورځ به داسې واورې علي خانه چې پلانای هم لکه ګرد و غبار تیر سو. دغه سړي ته ګورئ، دغه غزل ده. د خزان سیلۍ د باغ ګلو وچ کړه، بلبل ورک سه وار د سروې چنار تیر سو. ما وې زه به د یار مخ لا په ځیر ګورم، لکه برق شه راښکاره په تلوار تیر سو. د بخت ورځ مې بدنصیب د غم ماښام کا، خوشي ولاړه لما دا نهار تیر سو. اوس د غم اغزي په باغ کې ولاړ وینم، د خوشی هغه راغلی گلزار تیر سو. ما کتل د وصل وار ته په دا لار کې، خبر نه وم چې زما په غم وار تیر سو. داسې دا د دنیا و مافیها څخه لږ سایډ ته ولي ولا سړی و، پیر سړی و. هغه په شعرونو کې هم دا د دنیا مینه دونې نسته. د شعرونو هغه د دنیا فانی حیثیت چې دی هغه هم ډېر د راپورته کړی دی.
اسی اور د غم د لاسه په ما بلد تر اسمانه می د اه دندوکار تیر سو مخ می پل غوند سپیره د غم په خاورو لکه باد اسی لمانه ش سوار تیر سو په دا باغ د بلبل گش دوباره نسته چې توتی ترې نیمه خوا په چغار تیر سو په دا باغ باندې بیا دویم وار نو سورات لای دنیا شي دلته موږ یو وار راځو شا بیا دویم وار نسته نو هر څه چې کوي په دا یو وار بیا کوي بیا به اور زما د زړه په سفر بلکې چې شوشې په لاس راوړې اغیار تیر سو اوس د غم په کمره لږ د سینه مي لکه خوب چې وقت د بوسو کنار تیر سو اندېښنو د بیلتانه مي توان ک ورکشه یو دو یو دوه ندی چې دا کار اوس د شمار تیر سو نیمې شپې زلپې د یار مي وې په لاس کې خوب مي راغی په سینه چې مي مار تیر سه یار اشنا ټګي ټورۍ مخکې اخستی د اخلاص اخلاص له ګزاره روزګار تیر شه د غم اور مي په زړه بل پسې روان یم راته یې ونه وې د یار هیڅ ریبار تیر سه د راتلو کال لا اوس دی نوی سوی چې په ما چرته د بیلتون تر شمار تیر سو چې د غم سلی الوزی خود به واورې ما مدید چې لکه ګرد غبار تیر سو یوه ورځ به داسې واورې علی خانه پلانای هم لکه ګرد غبار تیر سو دا ګورې دا دواړه شعرونه رالو دواړه یو هم ځکه راله دا د کاتبانو له لاسه داسې کېږي زموږ دوه بابو جانه دي سره یو کړی دی زموږ دوه صدیقه دي سره یو کړی دی زموږ دا بل کوم شاعر دی کلندر زموږ دوه درې کلندرې دي کاتبانو سره ګډ کړي دي د ګډو شعرونه په کې اچولي دي صدیق دومره زور شاعر دی لیکن ځای په ځای دونی کمزورې غزل دونی د کمزورې فکر شعرونه هم په دیوان کې راغلي دي نو ښکاره معلومېږي چې دا بیا بل صدیق دی کاتبانو چې یو سړی ډېر ګیره غږیږي او بیا د ډېر سرسري خبره کوي دا نسي کېدای یو ځای بابوجان ډېر ګیره روان دی په تصوب کې بل ځای ډېره ساده خبر کوي نو دا دوه کسان دي دا یو نسي کېدای نو دارنګه د کاتبانو له لاسه کلندر ته ګوري زیاته شاته دوی ته هم درک نه ورکوي اول ما و تاسو هم د تېروتنه راځه کېدلی سي نو دا بیا وروسته په تحقیق باندې صفا کېږي غرض دا محمدی صاحبزاده زموږ د کلاسیک شاعر خوندور شاعر دی بختور دی چې د دیوان یوه نسخه یې پاته سوه او هغه تر چاپه خلکو ورسوله خلکو لاسو ته ورسېده انګریزانو خوندي کړی او موږ شاید ونې بخت ونه لرو چې موږ په خپله خوندي کړی وای خو بهرحال د دغه انګریز بیا په دغه کور ودان چې دی چاته ور کړی ده چې دا چاپ کړه هغه کلندر صاحب دی او هغه چاپ کړی ده زیار یې پکړی دي تاسو یې وګورئ زموږ د کلاسیک ادب خوندور نوم دی او دا دیوان هم بیا هر کله نه پیدا کېږي کله کله پیدا کېږي بیا چې یو وار لاړئ له مارکیټه بیا دویم وار نه راځي ډېر کم دیوانونه بیا پیدا کېږي ویل ولاستئ که چیرې تاسو د محمدی صاحبزاده په اړه پوښتنه لرئ له ما یې وکاستئ نسته